شروع کوم په نامه د خدای چې بخونکی مهربانه دی. لکه څنګه چې ټول تازه میوه‌جات د انسان روغتیا ته ډیره ګټه رسوي، همداسې انګور هم روغتیا ته ډیره ګټه لري. په انګورو کې مختلف توکي موجود دي، لکه وټامینونه، همدارنګه منرالونه او داسې توکي کوم چې د بدن د مختلفو کړنو په پایله کې ځینې زهري توکي ازادیږي، هغه د منځه وړي او خنثی کوي. وټامینونه لکه د بیلګې په ډول وټامین سي، وټامین بي، همدارنګه وټامین ای، یعنې دا په انګورو کې چې دی موجود دی. په ټوله کې وټامینونه چې دي د انسان د بدن دغه د ساتنې قوه چې دی د میکروبونو په وړاندې پیاوړي کوي او بالاخره بیا سړی زر زر نه ناروغه کېږي. د دې ترڅنګ وټامین ای چې دی هغه د انسان د بدن پوستکی چې دی ساتي او هغه زهري مواد چې د بدن د مختلفو کړنو په پایله کې ازادیږي هغه چې دی د منځه وړي او بیا پوستکی چې دی ژر نه ګونځې کېږي. وټامین بي یو چې دی هغه د بدن د عصبي ژرړې او همدارنګه دماغ چې دی دې ته پیاوړتیا وربخي او بیا د سړي حافظه ښه وي. وټامین بي شپږ چې کوم دی هغه د دې ترڅنګ چې عصبي ژرړو او همدارنګه اعصابو ته پیاوړتیا وربخي، د دې ترڅنګ د بدن کې چې کومې د انرژۍ زیرمې دي او بدن ترې ګټه پورته کوي، لکه پروتین شو چې هغه په غوښه کې، همدارنګه بوره او غوړ، د دې نه د انسان بدن چې دی ګټه پورته کوي. یعنې د انسان بدن په دغه درې د انرژۍ په زیرمو باندې چلیږي او خپل ژوند کوي. یعنې د دغه نه انرژي جوړیږي او بالاخره انسان پکې دی ژوندی پاتې وي. نو د وټامین بي چې دی د دغه درې واړو منبعو نه، لکه چې پروتین دی، غوړ دی او بوره ده، کله چې دا په انرژۍ باندې بدلیږي په دې کې چې دی ونډه لري، یعنې دا په انرژۍ باندې بدلوي او انسان ترې بیا په دې باندې ژوند کوي. وټامین بي شپږ چې کوم دی د وینې په جوړېدو کې چې دی هم ونډه لري. د دې ترڅنګ په انګورو کې چې دی منرالونه لکه د بیلګې په ډول کلسیم دی، کوم چې د هډوکو، غاښونو او د عضلاتو یعنې د بدن د غوښو په جوړښت کې چې دی ونډه لري. پوتاشیم او سودیم دی پکې، کوم چې د فشار د کنټرول سبب کیږي، په زړه باندې بوج کمیږي او همدارنګه د عصبي جرړو او د بدن د غوښو ته چې دی پیاوړتیا وربخي. همدارنګه وسپنه پکې ده، کوم چې د وینې په جوړېدو کې برخه لري. بلشتوف په نامه یو توکی پکې دی، کوم چې د معدې او د کولمو حرکات زیاتوي او د قبضیت مخه نیسي. د دې ترڅنګ د انګورو په زړو کې داسې تیل دي کوم چې د بدن په رګونو کې د غوړ د راجمع کېدو مخنیوی کوي، بیا چې بیا رګونه نه تنګېږي او نه بندېږي. نو په دې اساس باندې هم د زړه د حملې او هم چې د فالج یا فلج یا ګوزن شونتیا کموي، یعنې زړه حمله پې نه راځي او فلجېږي نه، د دې مخنیوی کوي. په انګورو کې د فلاونویډ او همدارنګه د فینولیک اسید په نامه توکي موجود دي، کوم چې د معدې، پوستکي او د سږو د سرطان مخنیوی کوي. په انګورو کې چې دی یعنې دوه ډوله بوره ده، یو هغه بوره ده چې یعنې زر وینې ته جذبېږي چې هغې ته ګلوکوز وایي، او یو هغه بوره ده چې په قلاره باندې جذبېږي چې هغې ته فرکتوز وایي. فرکتوز پکې ډېر دی، یعنې د شکر ناروغان ترې ګټه پورته کولی شي، یعنې لږ خوړلی شي خو ډېر به نه خوري، ځکه د شکر ناروغان چې دي یعنې د خوږو سره د هغې ستونزه ده، دغه ناروغي چې ده د خوږې ناروغي ده، نو په کار ده چې لږه ګټه ترې پورته کړي، یعنې ډېره ترې نشي پورته کولی او ډېر زیات نشي خوړلی، ځکه چې دا ورته ښه نه دي. د انګورو موسم دی، د انګورو وخت دی. په ګران هېواد افغانستان کې تاسې د انګورو واخلئ، د خپل وطن میوه واخلئ، انګور واخلئ او د هغې څخه ګټه پورته کړئ. د یو خوا نه به خپلو هېوادوالو ته ګټه ورسوئ او د بل خوا نه به خپلې روغتیا ته ګټه ورسوئ. یوې بلې روغتیایي خپرونې پورې له تاسې اجازت غواړم، ستاسې د بشپړې روغتیا په